السلام علیکم. د پاکستان او د انډیا د جنگ اوس برابر سٹارټ دی. مسلسل انډیا حمله کوي. پرون تا کتلې دي چې څومره خارونه باندې مسلسل د انډیا د طرف نه ډرون زرال. پاکستان په دفاع کې خپل ریسپانس شو کوي. اوس په دې ټایم کې د ډرونز اٹیکس د ډرون حمله مسلسل په پاکستان باندې کول د پاکستان او د پاکستان عوام انګیج ساتل دي. یو انټرنیشنل گیم دی اصل کې چې د پاکستان او د پاکستان عوام انګیج وساتل شي. څنګه ته ځان په خبره پوهه کړي خو ګوره په لاهور باندې په مختلفو ځایونو کې چې کوم اٹیک وشو دا ټول انډین ډرونز راغلي. اوس دا چې کوم انډین ډرون لیکل کېږي کنه نو دا انډین ډرون دی نه مطلب انډیجینیس نه دی انډیا نه جوړ کړی دا انډیا ته راغلی دی. انډیا ته د کوم ځای نه راغلی دی د ډرون نوم دی هیروپ ډرون او دا هیروپ ډرون چې دی دا جوړی اسرائیل والا. هیرون ډرون هم دی او هیروپ ډرون هم دی اسرائیل والا جوړی انډیا له ورکی انډیا له خبرپور مضبوط اسلحه را لګي او د حق پترو باندې انډیا لګي په پاکستان باندې مسلسل حمله کوي. اوس کته ډرون تو ګوري کنه دا هیروپ ډرون یو ایڈوانس لیول والا ډرون دی 2.5 میټر تقریبا په داسې باندې دی او وینګ سپین چې دا تقریبا 3 میټر دی داسې او دا یو کاماکازي ډرون دی. کاماکازي ډرون مطلب دا چې دا میشن له یو پیر لاړې میشن مکمل کو د مو سره مکمل شو ختم شو. خودکش حمله کوي خودکش حمله دا د دې لپاره جوړی چې د خپل میشن کې فعل نشي چې زمون په داړه نه خوږي چې لکه ډرون خلاړې غرق شو تبا شو چې دا نه چې د لار شي په هغه ځبانی په کم ځبانی چې د ټارګټ دغه د پاسه ګرځي چې کله ته پته ولګي چې دا ټارګټ اچیو کولای شم چې خپل ځان په ورغورځي نو بس دیوم تباشي او چې کوم ټارګټ دی هغه هم تباشي نو په دې خودکش حمله کې چې کوم دا ډرون خودکش حمله کوي په دې کې د ټارګټ اچیو کولو مطلب خپل ټارګټ ایشتلو چانسز یې واقعي په دې وجبانی دار علی ګری دي. سپینځي شو ډرون په یو ورځ کې پرون را لګلو خو هغه یې ډیفنس سیستم په هوا کې ختم کړو راغلی خو کافي د نوزه چې په دې کې خپل سټیل ډیزاین مو کته دوه ګورې کنه د وجود جوړل د کاربن فایبر نه د پاسه کاربن فایبر چلاو شوی دی. اوس د کاربن فایبر نه دی دا چلاویږي په جازونو باندې د سټیل کیپیبلیټي لپاره مطلب د سټیل کیپیبلیټي دا چې ریډار نشي راغسته. ریډار راغستل څنګه کوي د ریډار نه شواګان خارجي ویوز اوزي لهرونه اوزي هغه لهرونه د یو سیس سره د جاز سره د مرغۍ سره هر یو هوایي سیس د ډرون سره دغه سټکاو شي واپس راشي نو تاسو هغه سیس په ریډار باندې ښکاری نو تاسو پته لګي چې دا مرغۍ کې دی شي دا ډرون کې دی شي دا جاز کې دی شي سیس کې دی شي. دا کله په کاربن فایبر چلاو شي کنه نو دا وجود داسې جوړ شي چې کله د ریډار هغه ویوز راشي لهرونه راشي نو دغه کافي حد پورې ابزارب کی ډیر لږ واپس لاړ شي کې نه تیږي نو ریډار بیا په اسانه باندې راغستې نشي. بل د کراس سیکشن ډیزاین هم داسې جوړ کړی چې ریډار په اسانه نشي راغستې نو سټیل چې ډیزاین دی په دې وجه باندې دن راوړېدلی دی او کافي مزل هم کړی دی. نو بیا تقریبا 15 شو ډرون چې پاکستان په هوا کې د ډیفنس سیستم په ترو باندې ختم کړو. حالانکه خودکش ډرون او د دې لپاره چې د ستاد ډیفنس سیستم مشتل شي دیم د ټارګټ کولای شي. دا تقریبا 1000 کیلومتر پورې لري رینج اشتل شي 9 غنټې د په هوا کې مسلسل الوتل کولای شي. کم سنسر چې په دې کې لګیدلي دی هغه ایڈوانس لیول والا انفراريد او الکترو اپټیکل سنسرز دی ګایډ کیږي په باندې خپل ټارګټ خپ اسانه باندې معلومول شي اٹیک ډیر په اسانه باندې کولای شي او تقریبا 23 کیلو 30 کیلوګرام وار هډ بارود په دې کې فټ کیږي او په دې ځکه ول فټ کړی 30 کیلو بارود د په دې ځکه فټ کیږي او دا یو خطر غسترګه د کیمرا د کم پترو باندې چې قتل کوي د مختلف سنسر په کې لګیدلي دي. دا ایڈوانس لیول والا ډرون تیاری اسرائیل والا اسرائیلی ډیفنس تیاری هیروپ نومې دی او دې ټیم کې انډیا د ډړ لګي چې ته پروا مکوا تاوان کېږي زما بګي خو تو ورلګا او په پاکستان باندې حمله کوه او دا سړی انګیج ولې وساته دی خو ګوره اسرائیل د کار کړی دی کنه چې په غزا کې خدای جنگ جاری وو په غزا باندې خو مسلسل لای شو اوس وسره په یمن باندې جنگ جاری کړی دی دا دریم ورځ ده چې د په یمن باندې حمله کوي په یمن باندې حمله کوي او چې د حوثیانو ټکانی ولم دا د سکار شوی دی چې یو سلور 15 ورځې مخکې دی حوثیانو یو میزایل ورشته او هغه میزایل تل د بنګوريان ایرپورټ خوا کې پریوت او بنګوريان ایرپورټ ته نقصان هم رسول او بنګوريان یو مشهور ایرپورټ دی په اسرائیل کې په دې باندې مسلسل دی حوثیانو اٹیک کړی دی. اوس د حوثیانو سټریټیجی دی چې د هایپرسونیک میزایل یو هایپرسونیک میزایل مونږ الریډي ویلي چې کله هایپرسونیک میزایل د اواز د سپیډ نم ډیر زیات تیز رواني نو اکثر ایر ډیفنس سیستم هغه نشي را معلومولې نو په هوا کې نشي ختمولې نو د پریوزي نو دا د بنګوريان ایرپورټ د خوا دی حوثیانو په یمن کې چې کوم سیګي سو پیری وشتله نو اوس چې دا مشتله نو اسرائیل د کار وکړو چې د ایر ریډ شو وکړو خپل جازونه را پاسول F-16 باغی کیو F-18 باغی کیو دا مختلف جازونه را پاسول په پراپر طریقې سره سټپ بای سټپ حمله کول شروع کړل. دریم ورځ چې مسلسل د په یمن باندې بمباری کوي اسرائیل او په یمن کې چې کوم ایرپورټس دي کاغه په حدیدا کې پورټ دی او کاغه په سنا کې پورټ دی دا مختلف قسم پورټس ولي او بیا وایي چې موږ کامیاب کاروي وکړه او د حوثیانو چې کوم ټکانی وي هغه وشتل. اوس ته ماته وایا دغه په غزا کې راغسته غوبل خو دغه کافي او اوس سره په یمن کې راوغستو بمباری په اسلامي ملکونو کې د کم ملک دی چې په هغه کې په عوامي لیول باندې ډېر غړ احتجاجونه کېدل د اسرائیل خلاف د اسرائیل د اګریشن خلاف ایون تر دې چې دغه ملک په دارالخلافه کې د خلکو نه دارالخلافه ډکه شوی او د اسرائیل خلاف او د فلسطین په حق کې د درنا په شکل کې د ایران نه بعد کو څوک د اسرائیل خلاف مضبوط ولاړ دي کنه په اسلامي دنیا کې د اسلامي دنیا ټول ولاړ د خو څوک ډیر زیات مضبوط ولاړ دي هغه د دې ځمکه عوام دي عوام زه ګوره د حکومتي نمائندګانو خبره نه کوم ښه
دا ځینې خلک دا خبره په داسې انداز کې وایي لکه زه چې د دې اوسني حکومت خبره کوم. زه د دې ځمکې د دې خاورې د عوامو خبره کوم چې د دوی په زړه کې د اسلام مینه دومره پرته ده چې خپل مسلمان ورور ته بالکل د خپل ورور په شان ګوري، د هغه دپاره پاسي، د هغه دپاره آواز اوچتوي. نو اسرائیل د دې څیز نه ډېر زیات تنګ و چې یاره په دغه ځای کې خو نور څه کار نشته دی، زه په څه طریقه باندې د دې دنیا د سترګې نه ځان پټوم او خپل کاروایان جاري ساتل غواړم، که په غزا کې که بیا په یمن کې او په هر ځای کې دوی ته سپورټ ملاویږي چې ختمومه. خو په دغه ځای کې مسلسل ریلیانې کېږي، مسلسل احتجاجونه کېږي، په دارالخلافه کې کېږي او هغه ټولې دنیا ته شو کېږي، نو ټوله دنیا راپسې واپس راوچتئ. د دې سړي څه علاج کول غواړي. نو دغه اسرائیل اصل کې اوس انډیا ته سترګه والې ده چې داسې کار وکړه که نه، چې ته دا سړی انګیج وساته، د انګیج وساته چې په دغه ځای کې کوم خلک چې بس د هغه خیال بیا صرف ستا سره یو ستا سره جنګ دی. دا ډرون مرون پې وروله، په ډرون کې خو ستا څه نقصان کېږي، صرف پیسې به ځي او هغه دله زه درلېږم، پیسې به هم زما ځي، ستا به څه نقصان نه کېږي. ته ډرون وروله او په هغه باندې دا حملې مسلسل جاري وساته او دا سړی انګیج وساته چې زه پکې خپل کار وباسم. نو دا چې کوم د انډیا چې څه کوي د پاکستان سره که نه، نو دا یو قسم د اسرائیل سپورټ هم دی. په دې وجه باندې اسرائیل اسلحې رالېږي انډیا له مسلسل. اوس ظاهره خبره د پاکستان خو به ریسپانس کوي، خو پاکستان ریسپانس کړی دی که نه دی. نو د انډیا نیوز بار بار دا کور کوي، د انډیا نیوز یې کور کوي چې پاکستان هم ډرونز رالېږلي دي او میزایلز یې رالېږلي دي او اټیک یې کړی دی او زموږ چې کوم فوجي اډې دي، ملیټري سټیشنز دي، دا یې ویشتل. دا بار بار انډین نیوز کور کوي. او بیا پکې پټانکوټ یادې او په جموں کشمیر کې مختلف قسم علاقې یادې چې په دې ځایونو کې امرتسر شو، دا مختلف ځایونه شو چې په دې ځای کې پاکستان اټیکس کړي دي چې د هغې نه پاکستان انکار کوي. پاکستان ته انکار کوي چې دا اټیک مونږ نه دی کړی. د دې انکار کولو مطلب دا دی چې پاکستان ورته دا ویل غواړي چې اټیک دا نه دی، اټیک خو به د دې نه بعد زه کوم او ښه پوره پلانډ اټیک به کوم، څنګه چې تا پلانډ اټیک کړی اټیک به هغه شانتې کېږي. نو ته دې ته اټیک مو وایه، د دې په ترو ځان مه خلاصوه چې پاکستان خپل بدل واغستو، زما فوجي انسټالیشنز باندې اټیک وکړو خو ما په هوا کې ختم کړل، خپل بدل یې واغستو لهذا اوس دې قلار شي. پاکستان ته انکار کوي چې ما اټیک نه دی کړی. اوس به تا کتلي مې هغه یو ویډیو ډېره زیاته مشهوره شوله، هغه دلته کې چې په کوم سټیډیم کې میچ و هلته کې ډرون رالی راپرېوتو، نو میچ یې کینسل کړو. اوس خو پی ایس ایل میچونه غالبا دوبۍ ته شفټ کړي. هلته هغوی په خپل سټیډیم کې انډین آرمي او انډین آرمډ فورسز او دا زنده باد او مرداباد او دا غوبل هلې ځلې شروع کړې وې. اکدم هلته کې مې یو لیټ بند شو، چې لیټ بند شو وایي د دې کې ټیکنیکل مسله ده. چې کله ورپسې دا دویم لیټ بند شو، یاره وایي دا ټیکنیکل مسله نه ده، داسې کار دی چې دا حالات راته خراب ښکاري. نو چې په سټیډیم کې مې څومره خلک وو، دوی خپلې کړلې، دوی پردۍ کړلې، داسې وتې وو چې په سکندونو کې هغه سټیډیم خالي وو، د لمنو پسې شاته شرار کړی او په دې خلکو پسې خیر لمنې خو په هغوی پسې نه یې، خو شرټ مرچ پینټ شرټ وغیره یې اچولي. خو مطلب مې دا دی چې د غشي په شانتې کې وتې وو، د سټیډیم نه سټیډیم یې بالکل خالي کړی. بیا انډین میډیا دا کور کول چې یاره څه پینک مینک نه و، خو ښکلې په احتیاط سره هغوی د سټیډیم نه ووتل، دونه څه پرابلم نشته، صرف د دا شو کول دپاره چې موږ محفوظ یو څه نشته دی. خو د یارې نه پې 11-12 تېره شوې وه. او ظاهره خبره دا خو د دې ځای په خلکو کې مشهور دی چې دا کله ته د لوبې نه وباسې نو پیچ به تا ته هم کندې کوي، ته ته هم ګیم نشي کولی. نو اینی هاو پاکستان خو د هغې ریسپانس نه انکار کوي چې دا ریسپانس ما نه دی کړی. مطلب دا دی چې ریسپانس به زه کوم، خو انډیا وایي چې نه دا ریسپانس هم تا کړی، ډرونز تا رالېږلي، میزایلز هم تا رالېږلي. اوس خو مونږ خبرې وکړو چې د پاکستان سره شته دی داسې ډرونز چې په هغې باندې دی دغه شانتې کې جوابي کاروایي د ډرونز په شکل کې کول شروع کړي، څنګه چې انډیا کوي. نو د پاکستان سره هم ډرونز شته دی او ایډوانس لیول والا ډرونز ورسره شته دی. لکه مونږ اول خبرې وکړو د بوراق، دا بوراق پاکستاني خپل ډرون دی چې پاکستان یې خپله جوړوي، انډیجینیس دی. د پاکستان نیسکوم مطلب نیشنل انجینیرینګ اینڈ ساینټیفیک کمیشن نیسکوم دوی جوړ کړی دی بوراق، ایډوانس لیول والا ډرون دی او دی انسپایر دی MQ1 نه، د امریکا ډرون نه دی MQ سیریز، ایډوانس لیول والا ډرونز دي، طاقتور ډرونز دي، خطرناک ډرونز دي. نو دغه MQ1 پریډیټر ډرون نه دی انسپایر دی، په هغې طریقه باندې جوړ دی. لیزر ګایډډ میزایلز پکې لګي او خپل ټارګټس په پریسیژن سره په ایکوریسي سره چې خطا کېږي نه ایشتی شي. بوراق ډرون دغه شان کې پاکستان خپل یو بل ډرون هم جوړوي چې هغې ته مونږ شاهپر وایو، شاهپر سیریز، شاهپر 1 ورسره شته دی، شاهپر 2 یې جوړ کړی دی، شاهپر 3 یې اوس جوړ کړی. هغه تېر کال یې د دې نمایش وکړو، په دې باندې مونږ کلاس اخیستی او زما پې کمپلیټ کلاس ریکارډ دی، ته یې کتلی شي. شاهپر 3 ډرون ایډوانس لیول والا ډرون دی، میل ډرون دی، میل مطلب میډیم الټیټیوډ لانګ انډورنس، په هوا کې ښه کافي وخت تېرولی شي، ښه کافي ساعت تېرولی شي، ښه کافي ګنټې تېرولی شي، په هوا کې به ګرځي او خپل کار به پوره کوي، جاسوسي درله کوي، اټیک درله کوي، جګړه درله کوي. 35,000 فوټ 15 فوټه پورې دی به رالوتی شي، 300 کیلومتره پورې لرې ځای دی ته ایستلی شي. ایډوانس لیول والا سینسرز پکې لګېدلي دي. د شاهپر 3 ډرون خبره کوم. نو دا شاهپر چې کوم سیریز دی دا هم پاکستان جوړوي، ګلوبل ډیفنس انډسټریز او دا نسکام والا ورسره جوړوي، نیشنل انجینیرینګ اینډ ساینټیفیک کمیشن والا. نو دا ډرونز پاکستان سره خپل شته. د دې نه علاوه چې کوم مرګري ملکونه دي د هغې نه راغواړي هغې مول ورکوي، څنګه چې د انډیا مرګري اسرائیل دی اسرائیل ول ورکوي. دغه شانته کې پاکستان هم د خپل مرګرو ملکونو نه دا اخلي، بای کوي. لکه مثال کې طور پر مشهور ډرونز دا ته ما یاد کړو، هغه بل ورځ د ترکي بایرکټر TB2 ډرونز او اکینسی ډرونز شو، دا د ترکي ډرونز دي او ترکي د ډرون په دنیا کې ډیر زیات مخکې دی، په ډرون ټیکنالوژي کې ډیر زیات مخکې دی، په دنیا کې په ټاپ لیست کې د نوم راځي په ډرون ټیکنالوژي کې. نو دغه ډرونز پاکستان د ترکي نه امپورټ کوي، نو دا هم ورسره شته دی. او د دې نه علاوه چاینیز ډرونز خو چرته تللی نه دي، هغه هم مسلسل پاکستان امپورټ کوي، هغه هم سره شته دی. د پاکستان سره اوورال د ډرون مختلف ویرایټیز شته دي،
ورسره دي او د دې په ترو باندې هم مضبوط سټریټیجیک اټیک کولی شي. ګوري پاکستان هم اوس هغه د رشتو حملو نه انکار کوي او وایي چې دا تاسو کومې حمله په مونږ باندې کړې ده دا یو اکټ اف وار دی، دا تاسو زموږ سره جنگ چړلې دی او د دې بدله مونږ جواب درکو. اوس په کومه طریقه باندې د جواب ورکوي دا به مخکې کتل کېږي. سر نیکسټ غټ ډیولپمنټ راتلو کلاس به په ان شاء الله اخلو. تاسو په خیال باندې پاکستان اټیک کولی شي که کولی هم شي نو په څه طریقه باندې کولی شي؟ تاسو رائے سوي، تاسو ذهن سوي، د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. وما علينا الا البلاغ. جزاكم الله خير.